بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. په تیر شي ویډیوز کې موږ د IELTS رائټینګ ماډیول ټاسک 2 باره کې خبرې کولې. پای کې موږ چې مختلف ایسز ډسکس کول. پای کې یو ایسه پاتې چې هغه موږ وایو ټو ډیفرنٹ اوپینینز اینڈ یور اوپینین ایسه. په دې کې څه کیږي؟ په دې کې چې دوه اوپینینز وي، دوه قسمه ګروپس. صحیح ده. یو قسم ګروپ چې کوم دی هغه وایي چې دا کار به داسې کیږي، بل قسم ګروپ چې دی وایي دا کار به داسې کیږي. بیا ته وایي چې تاسو اوپینین دی دې باره کې کوم ګروپ والا صحیح وایي یا دواړه صحیح وایي یا دواړه غلط وایي. ته په دې باندې خپل اوپینین پیش کا. صحیح ده. نو دغه ایسه چې کله موږ ته په IELTS ټاسک 2 رائټینګ کې موږ ته راشي، نو موږ به چې دغه ایسه چې هغه په کومه طریقه باندې چې هغه ایکسپلین کوو، په کومه طریقه باندې دا موږ لیکو. صحیح ده. نو ګوره مثال کے طور باندې هغه موږ ته چې داسې یو ایسه راکړی دی چې some people think that government should subsidize fruits and vegetables to make healthy food more affordable. Others argue that government should tax unhealthy food instead. Discuss both these views and give your opinion. صحیح ده. هغه موږ ته چې دغه شانتي چې هغه یو سټیټمنټ به راکړی وي. صحیح ده. نو د سټیټمنټ لکه اوس هغه څه وایي، هغه وایي چې څه خلک چې هغه دا سوچ کوي چې ګورنمنټ ته پکار دی چې هغه څه وکړي چې د فروټس او د ویجیټیبلز چې کوم قیمتونه دي هغه باندې سبسیډي ولګوي، هغه چې هغه راکم کړي. صحیح ده. چې د هغې ریټونه موږ سره کم شي، نو خلک به چې هغه ایبل شي، هغې چې هیلدي فوډ ځان ته هغه اخیستی شي. صحیح ده. او دویم ګروپ چې دی نو هغه څه ارګیو کوي. دویم ګروپ دا وایي چې ګورنمنټ ته پکار دی چې کوم غیر صحتمند خوراک دا چې کوم دین دا څه وکړي، دا انهیلدي خوراک چې کوم دی په دې باندې ټیکسز ولګوي. صحیح ده. چې هغه نو چې ټیکس په زیات ولګي قیمت په زیات شي، نو خلک به هغه چې هغه زیات نه یوز کوي. بیا وایي چې دغه دواړه ویوز چې هغه ډسکس کا او بیا خپل اوپینین پیش کا په دې باندې چې ته څه وایې دې باره کې. صحیح ده. دا تاسو ته الریډي ما ویلي ټاسک 2 کې تاسو چې کوم ایسه لیکي نو 100 ورډز کې لیکي، کم از کم به تاسو 250 ورډز کې چې هغه لیکي. صحیح ده. نو اوس چې کوم دی راغون په کومه طریقه باندې حل کوو، نو ګوره هم په دغه طریقه باندې تاسو ته ایسه ټاسک 2 کې دغه ټو اوپینینز او ټو ډیفرنٹ اوپینینز اینڈ یور اوپینین والا ایسه راشي، نو تاسو په دغه طریقه باندې نو سالو کوئ. صحیح ده. لومبه بس کوي، لومبه تاسو ته ویل انټروډکشن ولیکو. صحیح ده. انټروډکشن پسې بیا موږ څه لیکو، بیا به ټو باډي پیراګرافز لیکو او بیا به چې کنکلوژن لیکو. صحیح ده. اوس انټروډکشن کې موږ څه لیکو. انټروډکشن کې چې کوم دی ډسکس نه مخکې موږ ته کوم سټیټمنټ تر دې پورې راکړی دی، دغه سټیټمنټ موږ په ریفرنس په خپل الفاظو کې ودا ولیکو. صحیح ده. او بیا به څه ولیکو، بیا به چې دې سره زرغون تیسیس ولیکو، خو دې کې تیسیس لږ شان دي چې هغه ډیفرنٹ دي د نورو ایسز په نسبت باندې. صحیح ده. او بیا به موږ په انډا کې څه ولیکو، په لومړني پیراګراف کې موږ دغه یو چې دی کوم دغه راکړی دی موږ ته یو اوپینین کوم راکړی دی، دا به ډسکس کو په فرست پیراګراف کې. صحیح ده. دې سره به یو اگزامپل ورکو، د دې ایکسپلینیشن به وکړو. صحیح ده. بیا په دویم پیراګراف کې چې دویم کوم دی موږ ته اوپینین راکړی دی، نو هغه موږ ډسکس کو، د ایگزامپل ورکو، د ایکسپلینیشن به وکړو. صحیح ده. او بیا په کنکلوژن کې موږ خپل رائے پیش کو چې موږ څه غواړو، موږ چې دی نو هغه څه ویل غواړو. صحیح ده. نو ګوره ما څنګه طریقې سره کړی دی، ما چې نو انټروډکشن سٹارټ کړی چې health issues arise from consuming excessive junk food. There are calls for government to either reduce prices of healthy foods through subsidies or to raise the cost of unhealthy products through taxation. In my opinion, combination of both is the best way forward. ما انټروډکشن دوه سنټنسز کې لیکلي. لومړنی سنټنس چې هغه مې څه کړي، هغه مې دغه کوم د موږ ته سټیټمنټ راکړی هغه مې پیرافریز کړی، خپل ورډز کې مې لیکلی. لکه ما څه لیکلي، ما لیکلي دي چې هیلث ایشوز چې هغه د څه نه سیوا کېږي چې کوم خلک جنک فوډ استعمالوي، هغه خوراک چې هغه موږ ته ضروري نه دی، صحتمند خوراک ورته موږ نه وایو. صحیح ده. هغه زیات استعمالېږي، نو د هغې د وجې چې مختلف هیلث ایشوز چې صحت نقصان نه مضر صحت دي. صحیح ده. نو بیا خلک وایي چې ګورنمنټ د څه وکړي، ګورنمنټ د یا چې هغه کوم هیلدي فوډ دي، کوم چې صحتمند خوراک دي، د هغې پرایسز دې کم کړي. صحیح ده. او یا چې دی نو هغې د څه وکړي، یا چې نو کوم خوراک چې نو انهیلدي دی د هغې قیمت دې زیات کړي، د څه په ذریعه باندې، ټیکسز په ذریعه باندې. صحیح ده. نو دا ما د دې هغه سټیټمنټ چې تر دې پورې چې نو ډسکس کو، دې نه پس ما تیسیس ورپسې لیکلی یو سنټنس کې. هغه ما څه لیکلي، ما لیکلي in my opinion combination of both is the best way forward. ما لیکلي چې زما په اوپینین یا زما په خیال باندې چې دی دغه دواړو کمبینیشن پکار دی، چې کوم انهیلدي فوډز دي په هغې ټیکسز سیوا شي، او کوم هیلدي فوډ دي هغه سبسیډایز شي، دواړه کاره دې وشي. صحیح ده. نو دا چې دا ما څه وکړو، دا زما یو تر دې پورې فارورډ پورې چې دا زما دوه سنټنسز کې دا زما انټروډکشن کمپلیټ شو. صحیح ده. اوس چې کوم دی باډي پیراګراف 1 ما شروع کړی دی. باډي پیراګراف 1 کې چې کوم دی ما څه لیکلي دي، ما سټارټ اخیستی دی on the one hand. هغه شان چې دی تاسو به هم د دغې ورډز نه چې دی نو هغه سټارټ اخلئ. صحیح ده. On the one hand, I agree that the tax option can help to reduce the consumption of potentially harmful foods. ګوره د هغې یو اوپینین چې دی هغه زه په لومړني پیراګراف کې چې ډسکس کوم. نو ما څه لیکلي دي، مې په یو سایډ ته موږ وګورو، زه دې سره اګري کوم چې ټیکس آپشن چې دا پکار دی چې ولګي په انهیلدي فوډز باندې. صحیح ده. د هغې ریټونه چې سیوا شي، د هغې د وجې نه به د هغې کنزمپشن چې دی نو هغه کم شي، د هغې چې کوم کنزیومرز دي هغه به کم شي. صحیح ده. نو خلک به چې دی هارمفل خوراک نشي اخیستی. بیا
لکه ما اگزامپل ورکړی د سو کالډ شوګر ټیکس از امپوزډ ان د یو کې on soft drinks with a high sugar content has had some positive effects. مالکري چې یو برای نام چې دنو په یو کې چې دنو هغه یو ټیکس لګېدلی دی چې هغې ته شوګر ټیکس ورته ویلی شي. صحیح ده. نو د هغې د وجې نه څه کېږي کوم سافټ ډرنکس یوز کېږي نو هغې کې د شوګر کنټنټ چې دنو هغه کم شوی دی او یو پازیټیو افیکټ چې دنو په هغه ځای کې چې یو کې هغه پرېوتی دی. صحیح ده. بیا مې څه کړي however soft drink manufacturers have reacted by reducing sugar levels to just under the amount liable for tax and as a result most people tend to buy the slightly healthier version without really changing their dietary habits that much. مالکري دي خدا سي نو شوګر ټیکس لګولې ده خو بیا هم چې دنو کم سافټ ډرنک مینوفیکچرونه هغې څه چلو کو چې کله ټیکس ولګېدو نو هغوی خپل شوګر لیول په سافټ ډرنکس کې کم کو سافټ ډرنکس ختم نه کړل خو شوګر لیول یې هغې کې کم کو چې هغې شوګر لیول هغې کې کم کو د ټیکسز مطابق یې راوستو څومره چې دی نو هغه د هغې نه سیوا کېدو بیا په ټیکسز سیوا کېدل نو هغه لیول ته چې کله راوستو کم لیول ته نو هغې سره څو شو کوم خلکو به چې دی نو بیا هغه سافټ ډرنکس اخیستل نو هغه به یو په نسبت چې کم کې زیات شوګر و نو هغې په نسبت باندې به دا څه دا به هیلدي و صحتمند و د هغې په نسبت باندې. صحیح ده. خو بیا هم چې دی نو زیاتره خلکو چې دی نو هغه څه وکړل هغه دا پرې نه ښودل نو هغه شان هغه د هغې هغه ډایټ باندې خو صحیح اثر خو چې دی نو هغه ونه غورځېدو که نه شوګر خو بیا هم هغوی کنزیوم کول خو د هغې نه کم شو. صحیح ده. دومره پازیټیو افیکټ پرې راغی. Furthermore, it could be argued that the policy represents a kind of punishment for those consumers least able to seek better alternative for financial reasons. خو بیا هم ما ده لیکلي دي نورم چې دی مونږه دا ویلو شو چې دغه پالیسي چې کوم دی دا څه یو قسم د پنشمنټ دی کنزیومرز دپاره کم چې دی نو هغه څه کوي هغه لیست ایبل ټو سیک بیټر الټرنیټیو فار فاینانشل ریزنز دي. صحیح ده. نو په دې طریقه باندې تاسو څه کوئ تاسو به چې دی نو هغه کوم فرست باډي پیراګراف ته به تاسو ډسکس کوئ لومړنی اوپینین چې کوم دی هغه به دې کې ډسکس کوئ. ښه نو په دویم پیراګراف کې چې دی نو ما بیا څه ډسکس کړي په دویم پیراګراف کې ما چې دویم ګروپ والا اوپینین چې دی نو هغه ډسکس کړی دی. صحیح ده. چې دویم ګروپ چې دی نو هغه څه خبره کوي نو هغوی څه وایي دویم ګروپ وایي چې لومړني ګروپ خو چې دا ویلي یو ګروپ خو چې دی نو دا ویلي چې ټیکسز د سیوا شي په انهیلدي فوډ باندې. دویم ګروپ څه ویلو دویم ګروپ ویلو چې سبسیډایزینګ هیلدي فوډ such as fruit and vegetables has therefore been proposed as a policy that would represent a reward rather than a punishment. Indeed, this strategy of passing on price reduction directly to the consumer seems to have a greater impact on eating habits and I see it as an important step towards encouraging people to eat better. ما لیکلي دي چې کوم هیلدي خوراک دی لکه څنګه چې د فروټ شو یا چې د ویجیټیبلز شو هغه چې هغې باندې چې سبسیډي ولګي نو د هغې د وجې نه به څه کېږي د هغې د وجې نه دا پالیسي چې دا یو قسم د ریوارډ ورکول دي یو قسم ته چې خلکو ته فایده ورکول دي ریوارډ ورکول دي په نسبت د پنشمنټ. ټیکسز کې خو به تاسو کول خلکو ته یو پنشمنټ ورکولو چې هغه چې دی نو هغه انهیلدي فوډ یوز نه کړي خو دې کې ته هغوی ته یو قسم ته ریوارډ ورکوي چې هغوی هیلدي فوډ یوز کړي. څنګه طریقې سره ته د سبسیډي ولګوي په فروټس باندې یا په ویجیټیبلز باندې کوم هیلدي فوډ دي په هغې باندې د هغې د وجې نه د هغې پرایسز کم شي چې د هغې پرایسز کم شي نو د هغې د وجې نه زیات خلک بیا هغه چې دی نو هغه اخیستی شي او چې خلک بیا زیات هغه اخلي نو بیا خلک څه کوي هغه خوراک چې دی نو هغه د هغې خوراک د هیلدي فوډ خوراک زیات کوي او د هغې هیبټ بیا دغه جوړ شي چې هغوی بیا هیلدي فوډس خوري. صحیح ده. نو دا یو قسم د چې امپارټنت سټیپ دی چې په دې باندې خلک چې دی نو هغه ښه خوراک چې دی نو هغه کنزیوم کړي. صحیح ده. نو دا ما چې نو هغه دویم ګروپ اوپینین چې دی نو هغه پیش کړو. اوس راځم کنکلوژن ته. نو ګوره کنکلوژن به تاسو سره سټارټ اخلي تاسو ته ما ویلو ټو سم اپ ټو سمرایز in the end to conclude دی ورځ نه به تاسو چې نو خپل سټارټ اخلئ. صحیح دی. نو ما سټارټ اخیستی to conclude I believe that the best way forward is to empty both strategies in tandem. Imposing a tax on unhealthy foods and drinks can discourage people from buying them and the money raised can then be used to subsidize fruit and vegetables thus making them more attractive for consumers. ما لیکلي دي که کنکلوژن کې چې نو زه دا لیکم چې زما رایه څه ده نو زه دا بلیف ساتم چې دا دواړه یو ځای کړو دا دواړه آیډیاز چې کوم دي دواړه ګروپس دا یو ځای کړو دې سره به چې نو خاص سره کړو دي. څنګه که مونږ په یو انهیلدي فوډ باندې چې دی نو یا ډرنکس په باندې مونږ کم ټیکسز ولګو د هغې د وجې نه خلک ډسکریج شي او زیات نه شي اخیستی. صحیح ده. دویم کوم خوراک کوم خلک چې دی هغه انهیلدي فوډ اخلي نو د هغې خو هغه بیا قیمت سیوا شو نو هغه سیوا قیمت چې شو هغه پیسې تاسو سره سیوا راغلې نو هغه پیسې تاسو څه کوئ هغه بل خوا سبسیډي په چې دی په فروټ باندې ویجیټیبلز باندې کوي نو د هغې هغه لیول به چې دی هغه تاسو ته برابر کړي نو هغه دې سره به څه کېږي ویجیټیبل او د فروټ هغه قیمت چې دی هغه هم خلکو ته کم شي او د ګورنمنټ په فاینانشل په اکانمي باندې هم چې دی هغه اثر ونه غورځوي او دا به د کنزیومر لپاره یو اټریکشن چې قیمت کم شي نو کنزیومر بیا هیلدي فوډ طرف ته چې دی هغه کوشش کوي. نو په دې طریقه باندې تاسو څه کوئ په دې طریقه باندې تاسو چې کوم ټو ډیفرنٹ اوپینینز اینڈ یور اوپینین والا ایسے چې دی هغه تاسو ډسکس کوئ.
صحیح ده. لومبه به تاسو لیکئ، لومبه به تاسو انټروډکشن لیکئ. انټروډکشن کې چې کوم سټیټمنټ درکړی هغه پیرافریز کړئ لومړي سنټنس کې. دویم سنټنس کې به تاسو کوئ، دویم سنټنس کې به تاسو خپل اوپینین پیش کړئ، تاسو اوپینین دی. صحیح ده. بیا فرست پیراګراف کې د یو ګروپ هغه کوم اوپینین دی هغه ډیټیل سره ایکسپلین کړئ. بیا په بل پیراګراف کې د بل ګروپ چې کوم اوپینین دی هغه ډیټیل سره ایکسپلین کړئ. بیا په کنکلوژن کې خپل رائے پیش کړئ، تاسو څه غواړئ. تاسو دوی سره یو ګروپ سره اګری کوئ یا دواړو سره اګری کوئ یا ډیس اګری کوئ دواړو سره. صحیح ده. نو هغه خپل رائے چې تاسو پیش کوي باغې کې. نو په دې طریقه باندې به ټو ډیفرنٹ اوپینینز اینڈ یور اوپینین والا ایسے تاسو چې نو ډیسکس کوئ. ان شاء الله نیکسٹ ویډیو کې چې یو ایسے پاتې دی هغه به ډیسکس کوو او بیا به چې د سپیکینګ سیکشن ته چې نو هغه وړو. ډیره مننه، شکریا، السلام علیکم.